یا نن ټاپک د وایل لوپ. وایل لوپ کوم لوپ ته ویل کیږي؟ وایل لوپ هغه لوپ ته ویل کیږي چې نمبر اف ایټریشن پکې نه وي معلوم، انفینیټ وي. یعنې زموږ پروګرام بار بار رن کیږي، موږ ته معلومات نه کیږي چې پروګرام څو ځله رن شو. نو هغه لوپ چې نمبر اف ایټریشن پکې انفینیټ وي، نه وي معلوم، دې ته وایي وایل لوپ. همدارنګه وایل لوپ ته پریټیسټ او انټري کنټرول لوپ هم ویل کیږي. دا پوښتنه اکثره وخت په انټرویو کې کیږي چې د وایل لوپ بل نوم کوم یو دی؟ انټري کنټرول لوپ. انټري کنټرول لوپ او پریټیسټ په دې خاطر باندې وایل لوپ ته ویل کیږي چې د پروګرام په سټارټ کې کنډیشن چک کیږي، نو په دې خاطر باندې دې ته وایي پریټیسټ. دا له موږ سره د وایل لوپ سینټیکس دی. وایل کې ولیکو، قوس کې کنډیشن، بیا د وایل لوپ باډي، بلاک دننه سټیټمنټ. کله چې کنډیشن ټرو شو نو د بلاک دننه سټیټمنټ دا به ایگزیکیوټ شي. که چېرته کنډیشن فال شو نو دا بلاک به سکیپ شي، د دې څخه بهر څه شی دی؟ د دې څخه بهر کوم سټیټمنټ چې دی دا به ایگزیکیوټ شي. دا له موږ سره د وایل لوپ فلو چارټ دی. کله چې پروګرام سټارټ شي نو دا به کنډیشن چک کړي، که کنډیشن ټرو سټیټمنټ به څنګه شي؟ دا به ایگزیکیوټ شي، بیا به ریپیټ شي، کنډیشن به بیا چک شي، که کنډیشن بیا ټرو سټیټمنټ به څنګه شي؟ دا به بیا ایگزیکیوټ شي. یعنې دغه سټیټمنټ به بار بار ایگزیکیوټ کیږي تر هغې چې کنډیشن ټرو وي. کله چې کنډیشن فال شو پروګرام به اینډ شي. راځو سبلیم ټیکسټ خلاصو او پریکټیکل یو اگزامپل باندې کار کوو. زه به کلاس ته نوم ورکړم وایل لوپ. دا به سیو کو، فایل ته به راشم، سیو اس، پروګرام ته به زه نوم ورکړم وایل لوپ ډاټ جاوا. لوکیشن ورته انتخابومه ډیسکټاپ. انټیجر ټایپ ویریبل اخلم ان. میسج مو ورکړه چې انټر اني ویلیو غواړو په رن ټایم کې موږ ویلیو انپوټ کړو. په وایل لوپ کې موږ اول انیشلایزیشن کو، بیا کنډیشن چک کو. سیده کله چې وغواړو په رن ټایم کې ویلیو انپوټ کړو، د کوم کلاس څخه استفاده کوو؟ د سکینر د کلاس څخه. د سکینر اوبجیکټ له موږ سره سکین دی. نیکسټ انټ دا موږ سره د سکینر د کلاس میتود دی. کله چې وغواړو چې انټیجر ټایپ ویلیو انپوټ کړو، کله مو چې ویلیو انپوټ کړو هغه ان ویریبل ته اساین کوو. لوپ له موږ سره دی وایل. ان له موږ سره د ویریبل نوم دی. ان لویه مساوي کنډیشن کې مو واخیسته. که چیرته وایل ان لویه مساوي له زیرو نو موږ ته میسج شو کړه چې یعنې که چیرته یوزر په رن ټایم کې داسې یو ویلیو انپوټ کړي چې هغه لویه مساوي له زیرو سره وه، نو زموږ پروګرام به بار بار څنګه کېږي؟ دا به رن کېږي. یعنې نمبر اف ایټریشن به موږ ته معلوم نه وي. خو که چیرته داسې یو عدد انټر کړي چې هغه کوچنی له زیرو شو، پروګرام به څنګه شي؟ پروګرام به اینډ شي. په پروګرام کې مو د سکینر کلاس یوز کړی دی، نو راځو د جاوا ډاټ یوټیل پیکیج امپورټ کوو. امپورټ جاوا ډاټ یوټیل ډاټ سکینر. زه به راشم پروګرام به سیف کړم، سیم ډي به اوپن کړو، سی ډي ډیسکټاپ جاوا سی. د پروګرام نوم موږ سره دی وایل لوپ ډاټ جاوا. کله چې پروګرام کمپایل شو راځو اوس رن کوو جاوا سپیس د کلاس نوم وایل لوپ. دلته اوس کنډیشن چک کیږي. انټر اني ویلیو من کنډیشن کې ورکړي چې ان لویه مساوي له صفر. که زه ماینس 1 ورکړم او زه انټر وهم، پروګرام زموږ اینډ شو. که زه بیا پروګرام سره ایگزیکیوټ کړم او دا ځل داسې یو عدد ورکړم چې ان لویه مساوي له صفر سره، که دا ځل زه یو ورکړم صحیح ده او انټر وهم، موږ ته پروګرام بار بار رن کېږي. یعنې موږ ته معلومات ته کېږي زموږ پروګرام څو ځله رن شو. نمبر اف ایټریشن موږ ته معلوم نه دی. ښه راځو وایل لوپ موږ د ریپیټډ ټاسک لپاره هم استعمالولی شو. که زه دا لرې کړم، دلته راشم انټیجر n مساوي له 1 صحیح ده او n کوچنی مساوي د 10،
انټیجر n مساوي له 1 سره له 1 څخه به سټارټ شي خو وایل n کوچنی او مساوي د څو د لس دلته به n پلس پلس دا به موږ ته څنګه وکړي دا به موږ ته دغه جمله لس ځله پرینټ شي کنټرول اس CMD به بیا اوپن کړو CD ډیسکټاپ جاوا سی د پروګرام نوم دی while loop ډاټ جاوا جاوا د کلاس نوم while loop ومولیده دا موږ while loop د ریپیټډ ټاسک لپاره هم استعمالولی شو یعنې چې موږ ته تعداد معلوم وي